ستا خو ماشاءالله باډیم داسه دا ته چې سوار لس پنځه لس کاله ما نه شک کړی نو ستا خو بدن نو خبره داسې ده سرجي چې مونږ ورسره خوراک هم کوو کنه نو چې ما به خوراک کولو تقریبا سره چار ساڑھے چار ہزار روپو خو ما نمک منډی کې کړی خوړو ڈاکٹر صاحب ستاسو د اندازې مطابق نن سبا کوم نشړې رضیات عام ده مونکو وګورو زیات تر چې دغه شان په دې نشه کې کوم مبتلا مریضان وي هغه اکثر په سنټرو کې درې څلور میاشتې تیر کې واپس هم هغه شان په وجه ردی لاړ شي چې دلته مورته ماحول څه خاص ہونی هم هغه بارنی ماحول وي د یو مریض مطلب دلته راتلل غواړي دلته څوک ایڈمیٹ کوي څه طریقه کار دی داغه قدرمنو ڈاکٹر خواجہ ساجد صاحب را سره هم موجود دی چې په دې هسپتال کې د ډایریکټر په حیث باندې کار کوي ګورو چې دوی بس وایي د دوی څه فیلنګ دی دوی څه تاثرات دي ڈاکٹر صاحب هرکلی درته وایم ستړ مشه السلام علیکم وعلیکم السلام تھینک یو سو مچ پکار صاحب سے تاسو دومره قیمتي ټایم وباسلو تاسو ډاکټر خواجہ نو سائیکیٹرک ہاسپٹل اینڈ ریہب سینٹر وزٹ وکړو خپل انٹروڈکشن زمو کتن کو سره وکړه ڈاکٹر صاحب زمانو ڈاکٹر خواجہ ساجد از ا جنرل پوزیشن کنسلٹر سائیکو تھراپسٹ ڈاکٹر خواجہ نو سائیکیٹرک اینڈ ہاسپٹل ریہب سینٹر کې شکم دیزا تقریبا 3-4 مس نه شکم دیزا ډایریکټر ورکو ڈاکٹر صاحب ما خو خبرې دا ډاکټرانو سره هم شو نور هم ملګرو سره پکې خبرې اترې وشوي خو د منشیات په حق لاندې به سو پښتنه تاسو نه کوم منشیات کې ککړ خلک مونږ وګورو ډیر زیات سیوا کیږي ورسته ورځا کا ټریټمنټ سنټر یې وګورو هغه هم سیوا کیږي بل خوا چې کم دی دغه نشان ډیر زیات شول سو وجه کیږي ستاسو ډیر زیات بهترین کوشچن وکړو وقار صاحب پرنه خبر خدا چې زه په خپل هاسپټل باندې فخر کوم دینه مخ کې چې کوم دی یو پروجیکټ چې کوم دی گورنمنٹ والا اگر منگا ہینڈل کو ڈرگ فری پشاور فیس 2 پائی کی تقریباً 150 پلس منگ سر ڈرگ ایڈکٹ خلق ہو پائی کی آئس والا ہو ڈرنک والا ہو ٹی ایچ سی چرس والا ہو مختلف قسم سمر منشیات تھی آگے چکن دیا گا منگ سر اوپر دے کیا دین علاوہ اتاسدر ہیپ سینٹر خبروں کا منگا چدل تو سمر ہوم ورک تھے یہ پروفیشنل طریقے سے رکھے گی منگ سر چکم کل سینٹر سائیکاٹرسٹ ڈاکٹر خواجہ یونس دگی پر نگرانی کی گئی امنگ سر پدی کی نور ہوم ٹیم تھا کہا منگا سوچو کہ کلینکل سائیکالوجسٹ امنگ سر رستا میڈیکل ٹیکنیشین دی دین لو میڈیکل آفیسر دی نیو فل پروٹوکال منگ دی پارا ٹولا ملشتا بلدا وکر صرف سی دی نن سبا ز ریہب نہ ٹارگیٹ کوم نہ در ریہب نو مخستل غواڑو فرق پخایو چونگے ستا سو خبر ٹھیک تے فرق پخایو چپ کم ریہب کی کنسلٹن سائیکاٹرسٹ بھی نو دغی سوچ فکر دا وی چغل ته بخپل ټیم اور ډیر زیات سترونګ ساتي کغه د کلینیکل سائیکولوجی کلینیکل سائیکولوجسٹ له حاصل سره وی کدی نه علاوه میډیکل افیسر له حاصل سره میډیکل ټیکنیشین له حاصل سره وی دین علاوه د خلکو ته اور وستا سو دیگر نظم حقیقی کم کچر تم دے ٹریٹمنٹ خبر ہو کون دی خلقو تا چکم دے ٹریٹمنٹ موسٹ لیدہ سی ریہب سینٹرز چاہیے کہ زبا دا ہوئے مچے دینا مخ کم تا سو پدی مانے گپ شب ہمو لگولو کچر توال یا ٹکول یا دا شیزونا انو دا علاج چکم ہے نا ایسا دا ہو نا دا سی زویم چی دا سی پکار دی پروفیشنل ڈاکٹرز پر نگرانے کی با یو خکول ٹریٹمنٹ پالیسی دا وی چې هلته چې کوم دی ښه په طریقې سره ٹریٹمنٹ وشي د پیشنٹ کونسلنگ ښه پراپر طریقې سره وشي هغه سایکولوجیکلی ٹریٹمنٹ ښه وشي د هغې کوم ډیټاکسیفیکیشن وي فرسٹ سٹیج کې هغه ښه طریقې سره وشي او دینې لدی کې د وی فیملی سپورٹ پکار دی فیملی کونسلنگ پکار دی نو دا شیزونه چې کله وي نو موسٹلی چې کوم دی داسې پیشنٹ چې کوم دی په خپلې سوسایټي کې بیا نارمل لایف تیرولی شي ستا د اسپتال عملا ډاکټران ټیکنیشین دا ټیک وي ماحول ټیک وي مونږ وګورو زیات تر چې دغه شان په دې شکه چې کوم مبتلا مریضان وي اکثر په سنټرو کې درې څلور میاشتې تیر کې واپس هم هغه شان په وجه ردی لاړ شي چې دلته مورته ماحول څه خاص ہونی هم هغه بارنی ماحول وي ګډ ډېر لږ ډېر بهترین کوشچن په دې کې موسټلی داسې وي چې کیسز مونږ ته ریلیپس یو کس ٹریٹمنٹ وشي بهر سوسایټي ته دوباره بیا سورج پس چې کوم دوباره بیا پاغه شي کې اٹیک شي
ندی کی موسٹلی مند خبروں کے چھ پروفیشنل ٹیم پکار دے پروفیشنل ورک پکار دے دی خلق ٹریٹمنٹ پاسبل دے 100% خود ہی دپار پروفیشنل خلق پروفیشنل ٹیم چھ بھی اور یو خی دار چھ پدی ون خو کارو کی نداغی بر رزلٹ چھ کم دے ٹولی سوسائٹی ٹولی دنیا تب یو سافٹ ایم اس کاری ڈاکٹر صاحب ستا سود اندازے مطابق نن سبا کم نشڑی رزیات عام ادا وقار صاحب نن سبا خو ڈریس لگنا ڈیر سی واشی وی دی کگا مونگ دا آئس خبر اوکو کگا مونگ دا ہیروئن خبر اوکو دین علاوہ یو قسم ٹیبلٹس راغلی دی ایس ٹی سی پن ایم بانی چکم دے یا ایم ڈی ایم اے چکم دا خلق وطا وی دی پا غسرا دین علاوہ مونگ دا چکم کیسز را روان دی نو پائی کی چکم دے موسٹلی آئس والا چکم دے اگر دیر زیادت رازی دا چکم مریضان وی کم پیشنٹ وی دا اگوی سالامات وی مطلب دا بیمار دا آئی دا ډیر خو کوشن دی خدا هر یو منشیات چې کوم دی دغی سمپټمز جدا وی دا آئس ولې جدا وی پای کې اګریشن وی سړی مانیا کی وی هلوسینیشن کیږي ډیلوژن کیږي موډ سوینګ کیږي مختلف قسمی بل دا چې فزیکلی ډیر زیات چې کوم دی کی ویکنس راځي ویټ لاس پکې ډیر زیات کیږي او سایکولوژیکلی خو اٹومیټیکلی بیا راځي بالکل مونږ وګورو خواہ بچر تپا یو کلی کے مطلب یو علاقہ کی یو نشئی وغا با ہم ارچا تا معلوم نن سبا کو منگا ہو گورو کو پی خور دیا خواہ شا چکا میں ہم علاقی دی مطلب دوم را عام شو چے فیمیل ہم دیر زیاد تی مین وجہ سے کی دی شی ستاسو دا خبر لگ نورا سا ہوں واضح حکول غارما نن سبا منگا چکم بلوک تی تاسو تا ما وقتی ہوں دا غوک ویل چی منگ سر بلوک چکم دے زنگ بیلنگ دا پس لوری سو مانی تک چیم دے یو سیڈ تا منگ دا ڈریک ایڈکٹ چکم خلق تی دا غیر ٹریٹمنٹ کو بل سیڈ تا چی منگ سر سائیکوٹک پیشنٹ چکم دے سادہ الفاظو کی ذہنی امراض کائی کی ڈپریشن وی انزائیٹی وی سکیزوفرینیا وی مختلف قسم دا سیسر ڈیسارڈر وی ذہنی امراض وی منگ دا غیر ٹریٹمنٹ ہم کو دین علاوہ مونگ سر دا فیمیل دا پار خپل یو بلاکش تا دا فیمیل چکم دے پائی کی مونگا دا فیمیل مونگ تا ڈیسارڈر پیشن ہم رازی کائی کی انزائیٹی ڈپریشن سکیزوفرینیا مطلب دا سائیکوٹک ڈرگ ایڈکٹ ہم رازی پائی کی نن سبا وقت کی چکم دے آئس والا ہم زیادتی خو انجیکٹیبل چکم دے دا ہم زیادتی خلق ستنے لگی چکم ستنی لگئی خلق تا بدی اویرنس ہم ہوشی آئی کی غیم مختلف قسم پروڈکٹ اخلی کغا مونگ سرا نل بین شو یا ٹرامال شو یا ٹورڈال شو یا گریوینیڈ شو یا اویل شو مختلف قسم انجیکشن سے کم دے گا اخلی سوگی آئی وی لگئی یا سوگی آئی ایم لگئی مطلب دا سوگی پرک کی لگئی یا سوگ پغوخ کی لگئی بل ڈاکٹر صاحب خبر خوڑی رو دو غوارم چھ دیر پختونی کم خود یا مریض مطلب دل ترات لگ وار دلتے سوگ ایڈمیٹ کو اس طریقہ کار دے داغی زمنگ طریقہ کار دا سی وی چکر یو پیشنٹ راضی نو مونگ تا استویل چیز دلتا دو شیز رو علاج پراپر طریقے سے رکھے گی یو ڈرگ ایڈکٹ اور یو سائیکوٹک پیشنٹ نو دا سائیکوٹک پیشنٹ الگ پروٹوکال وی دا ڈرگ ایڈکٹ الگ پروٹوکال وی دا انٹرنیشنل گائیڈ لائنس مطابق سر ڈرگ ایڈکٹ سے کہا سکس منتھ ٹریٹمنٹ دیں کم از کم یا منیمم سے کم دے تھری یا ٹو منتھ ہاسپٹل کے دن اور تھری یا فور منتھ سے کم دے گا فالو اپ ڈیر زیادہ ضروری فالو اپ کی دعوی دغی فزیکلی مینٹلی سائیکلوجیکلی دا ہم منگ تپت لگی نو فالو اپ سے کم دے دی سر ڈیر زیادہ ضروری بل ڈاکٹر صاحب دا معمول مطابق یو مریض سار نہ ماخام پورے سے ایکٹیویٹیز بھی مطلب سکا وے پتا سو دل عادل تو کم منگ سر تو سٹارٹ واخلو سحر ٹائمنگ رونا نو دی کی تقریبا 38 نہ والا تر 10 پورے دا ڈاکٹر صاحب خپل رون بھی اور ڈاکٹر خواجہ یونس صاحب اگے نہ پس کم دے بیا سائیکولوجسٹ چکن دے کلینک کا سائیکولوجسٹ راشی اگے خپل ٹائم ور کی سیشن وغیرہ بھی تقریبا بیا اگے نہ پس کم دے بیا زمونگا سپورٹس وی انٹرٹینمنٹ وی اسلامک کونسلنگ انتہائی زیاد ضروری دے ڈیر زیاد لگنا ڈیر زیاد اسلامک کونسلنگ وی بیا نہ سی چکن دے شپ ٹائم کی بیا میڈیکل آفیسر راؤنڈ وی بیا پکی زمونگ راؤنڈ شی نو دا تقریبا میڈیکل لحاظ سر ہمونگا دا اسٹیبل دغه ساتلې دي او دین علاوه چې کوم سایکولوژیکلی ټریټمنټ وی آی کی سایکولوژیست وی او دین علاوه چې کوم اسلامیک کونسلنګ دا هم ډیر زیات خو انټرټینمنټ مست وی دغه لپاره موږ سپورټس اکټیویټیز غکړې دي ټیبل ټینس شو دین علاوه بیډمنټن وغیرہ شولو فوټبال والی بال کرکٹ وغیرہ او دین علاوه چې کوم دي میوزک هم زویم چې ډیر ضروری دي او میوزک په موږ مو ته موږ سره کړی ډاکټر صاحب دا سی او مریض یو پیشنټ وی چې مطلب دا غو سره خبر یو کوم چې مطلب هغه مخ کې سوغه کې څه چینج څه بدلون راغلی دي بالکل موست ویلکم موږ سره سره پیشنټ دا سی دي تقریبا 70 دی کوم پلس موږ سره تعداد دی نو پای کې
ډیر پیشنٹ چې کم سٹیبل دی نو تاسو هر یو پیشنٹ سره چې کم یا خبرې کول شي زه امید لرم چې کم سٹیبل هم نه وي او 3-4 days 5 days کېږي نو ان شاء الله هغه به هم موږ ډیر سیٹسفائیڈ وي. قدرمنو څنګه چې ما تاسو ته وویل چې دلته کوم مختلف مریضان دي پیشنٹ دي هغوی سره به هم خبرې کوو چې مطلب د هسپتال ماحول څنګه دی یا هغوی مخکې څنګه په هغوی کې څه بدلون راغلی دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام وروره. الله دې عزت وکړي. څنګه یې خی نوم؟ اسف خان جی. او دا کوم ځای؟ د ارباب لنډې جی. څه نشه به دې کوله مخکې؟ جی ما به چرس کل او کامبینل ڈی به مې څکله. کامبینل ڈی؟ او جی او دا سیو دے کیفیت صحیح چھ مطلب دا بندہ استعمال یہ رجیب اسی سم پکی نشترے اسی زندگی تا بیدا او زوانان یو سیم پیزان لے زندگیان تا بیا کہ او انشاءاللہ اس راغلی مدل تکی دال دا پارا بخپل راغلی کو چارا وست والد صاحب را سر راغلی ہو جی او ڈاکٹر صاحب دیتے والا کم چار دی خید امونگ دیر زد پیدل تک سنگ دا اسپتال ماحول سنگ دی الحمدللہ آریو شے ملاوی گی فپل خو منزو دس کو پا ٹیم باندی آریو شے چھ سو غوانم ماتا ملاوی گی جی طول اورچ سار نما خام پوری سسا کہتا طول اورچ سار نما خام پوری جی بس منزو کما ول دسار بیا ور پسې چه ناشته وکو بیا ور پسې ګرځم واک کوم مشینان پرتی دی بډو بلډینګ فل وردش کوم نستا خو ماشاءالله باډیم داسې دا ته چې سوار لس پنځه لس کاله ما نه شکړ د نستا خو بدن نو خبر ادا سر سرجی شم ورسه خوراک هم کو کنه نو چې ما به خوراک کولو تقریبا سره 4,500 روپو خو ما نه مک منډه کې کړی خوړو او یو زوم یو را سره یو بل مرګریو جی زر بیا نشه ضروري نو هغه پسې ما چې با نشه ونه کنو بس نشه ډیر خراب شي دی د انسان زندگی تباہ کینو او جی وز در تزان کې څه بدلون ښکاري الحمدلله مخ کې چې څنګه هم دا غي نظر ډیر خښوي ما شکر دې اوس غسم نه راځي مخ کې به ډیر غسم راتله بلډ پريشر به مې هي وو اوس شکر دې بس ډیر خې مجي ما مال چې دل تر مطلب ډاکټرانو ټیکنیشین دا غوي رویه څنګه یره رویه خو ډیر خدای جی الله دې عزت کوي زمونږ ډیر عزت کوي خدای دې کامیاب کړي او ان شاء الله اندره پاره شي زدي زین لار شم داسې شی کار باندې کوم چې مان په مور پلار خپشي یا رونه خويندې مان خپشي یا عزیز تربور خپشي ان شاء الله دا اس قسم دغه بني تا سټیسفاید مطمئن دي ان شاء الله ډیر مطمئن مزم چې کالم دلته کې تیر کم کنه دا زړه نظر ته ویم چې یو کالم دې ډاکټر صاحب د سره تیر کم دا ما د پاره کم دي جی زګ دي زمون ډیر عزت کوي شمن الله ورو کوي زمون عزت کوي اوکے.